تاسو د لاسا زما د اغا پرددارو خويندو عزتونه نیلام شو ستاسو د لاسا ستاسو د دې ورکوټي ورکوټي حرکتونو د وجه زما معاشره زما پښتنه معاشره په شرمونو شرمیدله ا کتونکو ساوري ساوري دا سوي دا سکی دا تاسو ته تا د چیلې د اواز چل خي چې تاسو به د چیلې اواز څنګه وي د چیلې اواز به څنګه وي چې د کم زناور اواز تاسو له طریقه کار نه درځي نو تاسو به د دې جنې سره رابطه کوي دا به تاسو ته تا د میخي اواز هم خي دا به تاسو ته تا د مرغو اواز هم خي دا به تاسو ته تا د چیلې اواز هم خي دا به تاسو ته تا د سپي اواز هم خي مړه که تاسو په دې پیسې ګټئ که نه او دا څه کوئ نو دا بالکل نه دي ټیک بیا اول خو تاسو له راتلل نه دي په کار که ته په دې پرده کې هم ناست یې نو ته کوم داسې ښه کار له راوتې او بیا چې په تا باندې دا خلک څه کوي دا ته ګورې په تا باندې څه اوازونه کوي ته څه وایې چې زه به په کور کې په کومو سترګو باندې کینم دومره به ستا په دې کور کې څوک نه وي چې تا ته ووایي چې یاره کینه او دا د چیلۍ د اوازونه مه کوه الله او رسول ته وګوره په دې کور کې په طریقه کینه څه د ځان نه د چیلې جوړه کړې ده چې یو پنګ پنګ دې راغستی دی او بیا دې دنیا ته ښې سزا څه میسج ورکې پښتنو له بیا زما پښتنو خویندو له څه میسج ورکې ستا په دې مې کې څه میسج دی څه میسج په کې داسې پروت دی چې موږ د هغې نه مطلب والو او هغه دې ټولې دنیا ته کې دي چې وروره ګورئ دا مې چې کوم دی دا د چیلې اواز چې کوم دی دا ډېر ښه کار دی د نن نه پس چې تاسو روځئ د کور نه بس د مې اوازونه کوي بار بار نن خلک ته پوس کوي چې ولې وروره په تا باندې څه چل شوی ویره دې سیس کې ثواب دی او ویره دا زه د ثواب په نیت باندې کومه نو که په دې سیس کې چېرته ثواب میلاویږي یا چېرته نیکي پرې میلاویږي نو موږ ته هم والله وښایي چې موږ هم دا کار شروع کړو او دا مې شروع کړو مړه نو مړه نشته په دې کور کې څوک نشته څوک نشته پکې داسې یو ځوان چې راپاسې یو لږ چلو ته وښی چې دا ته څه کوې د کیمرې مخې ته او ته ناست یې ستاسو د لاسه زما د هغه پرددارو خویندو عزتونه نیلام شو ستاسو د لاسه ستاسو د دې ورکوټي ورکوټي حرکتونو د وجې زما معاشره زما پښتنه معاشره په شرمونو وشرمیدله ستاسو د لاسه ستاسو د دې پنشمنټو د وجې زما ټوله پښتنه معاشره داسې کویا ته پرېوته چې د هغې پته م نه لګي دلته که ته نوم د پښتون اخلي نو تا ته به زر دغه ویډیوز راواړئ ته کوی چې یاره زه غیرتي یمه تا ته به دا هر څه راواړئ مخې ته به دې کېږي وایي به دا وګوره که نه ته ځان ته غیرتي وی ته ځان ته پښتون وی زه چې په څه ځای کې کینم نو زه دا ځان ته نشم ویلی چې یاره زه غیرتي پښتون یمه که ډېر مې دا خپل غیرت راټینګ کړ نو داسې به پکې څوک وي چې هغه به ما ته دا ویډیوز راواړئ وایي به ستا د غیرت نشانی دادا ستا د هغه پښتو چې په کومه باندې ته ناست کې ستا د هغه پښتو چهره دادا نو ما ته چې کله هغه وښی نو بیا زه ځان ته پښتون نشم ویلی ښه بیا زه د هغوی مخې ته خبرې هم نشم کولی ځکه چې دلته ما ته د پښتو هغه څه وښودل چې هغه زما په سوچ او ذهن کې هم نه وو خو دلته زما پښتنې خویندې چې کمی دي هغه دې سیس ته راوتې دي او خلق په دې سيزونو باندې غرقي تنکو دا یو ورکوټه غونډه میسج امید لرم چې تاسو به خوښ شوی سره خپل رور ماجی درې صاحب له ورکی اجازه په دې الله مسپارم الله پامه.